بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خبر نيوز سر زم صدف افتخار وراندكم مهم خبرنا हिंदियों वारी ब्याह एलओसी खिलाफ फर्जी कड़ो जंप सेक्टर के डज़े मार्टर गोले फायर करी आईएसपीआर वाई चे डज़े सिलसिले तर सलोर गेंटो पोरी जारी वो पाक फौज जवाबी कार्रवाई के दहें टोपे खामोश करी मुतहद कामुन जनरल सेक्रेटर बांकी मून दाशु मलीहा लोधी मुलाकात पर कंट्रोल लाइन दहें फौज डज़े गोला बारे के दो पाकिस्तानियानों फौजियानों पर शहादत सख्त अफगान सरगंद बना दाए हम वही दीदी थे द्वानों गावंडी है वादन पहाड़ी को किताब की ख्वाले अनदेखने डरी अमरीकी खारजा महक में वही लेची पाक हिंद रवान ताक की ख्वाली बांधी जबर नजर साथ द्वान है वादन तरबियन जरे पौजी राबतों साथ लुस दौर वर कड़े रूस चीन और ईरान पाकिस्तान और हिंद तरबियन जरे कशीद गई बांधी तश्वीश सरगंद बन कड़े दुआनों मुल्कों ते मशवरा वर्कड़े ची दे ताकत ते इस्तेमाल पर जैब ये खबर अतरो लाख फलक दी तहरीक इंसाफ चेयरमैन इमरान खान वजीर आजम नवाज शरीफ ता मुहर्रम पोरे मोहलत वर्कड़े हगजद एहतसाब दफारा जान उड़ान दिखली खान से दड़का वर्कड़े पिछले दास मुनशुन दाजल वसर खार इस्लामाबाद बंदरी मुस्लिम लीग नून द पी टी आई जल से पर रद अमल की बैली की दुश्मन पर सरहदों हमले कभी और इमरान खान तमाशा लगवले द पंजाब कानून वजीर राणा सनाउल्ला भाई के खान से द नरेंद्र मोदी एजेंट से मोदी हम इस्लामाबाद बंदवल वाड़ी इमरान खान हम खुद भी दग अरमान बसुर तुरखम बॉर्डर अफगान ट्रांसपोर्ट रान तो वर्कड़े शिवे डेडलाइन नन खत्मी और नन बद सफरी दस्तावेजात न बगैर अफगान ट्रांसपोर्ट रान पाकिस्तान पला निशी प्रे खोदे द बॉर्डर मैनेजमेंट लान दे द अफगान ट्रांसपोर्ट रान लपार सफरी दस्तावेजात शर्त लगवली शिवे दे सिंध वजीर आला मुराद अली शाह पर मशरे की काबिनी गुंड शिवे चिबकी रहन पर सरहदी खिलाफ वर्जी खंदन शिवे दे द पाक हिंद पर सूरत हालिया द ए पी सी रावलो गुख्त न करे गुंड के द मुहर्रम अल हराम पर सिक्योरिटी हम गौर शिवे बलोचिस्तान मच सीमा की ट्रैफिक के हादसे शिवे चिपके द दो सनाना और पशमुल ब्रेक आसान पहाक रसी दिले और दो लस इस्लामाबाद तर नोल तानी हुदूद की पुलिस और रेंजर्स पगड़ सर्च ऑपरेशन करे चिपके यो कम पंजोस शक्मन कसान ही वली शिवी जवाबी कार्रवाई के दुश्मन वसले मुकम्मल हतो गमांदे गलिकड़ी शिवी पाक फौज तालुकात आमा इदारे आईएसपीआर मुताबिक आजाद कश्मीर जंप सेक्टर के हिंदुस्तानी फौजियानो नातर सर दो मार्टर गोले हम बरबली दी दग सिलसिला तर सलोर घंटों पर जारी हुआ दहन अरखा द एलओसी यो वारे ब्या खिलाफ वर्जी पर जवाब के पाक फौज हम मजबूत कार्रवाई करे चुरू से दुश्मन वसले गली शिवी दी सचिनों दा हम वैली छे हिंदुस्तानी फौजियानों सिविल आबादी पर नखा कबल कोशिश करे बले तर दे दमा हिस किस्मा जानी जियान इतला न द मिलाओ शवे मुलगिरी मिलतों ने जनरल सेक्रेटरी बान की मून पर कंट्रोल लाइन दहन पास डजो गोला बारे की दो पाकिस्तानी फौजियानों शहादत पर सख्त अफगान सरगंद बन कड़े दाए हम वही लीचे द्वान गावंडी है वादन पहाड़ी को के ताउतरी ख्वाले अनदेखने लरी जनरल सेक्रेटरी द बान की मून मुलगिरी मिलतों के पाकिस्तान मुस्तकिल अस्ताजी मलीहा लोधी सरा मुलाकात न पसपल बयान के वही लीचे मुतहद कामुना द पाकिस्तान और हिंद तरमेन जरा मखत शिविता उत्तरी ख्वाली का मौल लड़ के किरदार लोबोल त तैयार दी बान की मून वह नादा ची जौहरी वसला संभाल द पाकिस्तान और हिंद लड़कों के अगीज मंतके सरसरा टोले नड़े पत्तवान दी और स किस्म गलत फहमे के यवलो या इंसानी अलमिया रामखत कबलिशी बान की मून अखबर बयान के मख की वैली चिप कंट्रोल लाइन द हिंद लखवा डजो पगोला बाराई की वर्ता द दो पाकिस्तानी फौजियान पर शहादत सख अफगान दे पकार द ची अड़ी के पजई कबुल पारा द्वाणों मुल्कों वाकमंद सबर नकार खस्तो सरसर जज्बाती फैसलों न हम
ڈڈا اکڑی متحدہ خامنو کے پاکستان مستقل استازی ملی حالودی ملاقات دوران دا ادارے جنرل سیکرٹر بان کی مون دا پاکستان و ہند ترمینز پلو کنٹرول لائن تازہ حالاتو مقبوضہ کشمیر کے پا عام و گڑو روان زور زیاتی نہ ہم خبر کرے امریکہ یو واری بیا پاکستان او ہند باندې زور راوړی دی چې په پلو کنټرول لائن د تاو تریخواري نور سیوا کول نه دی ډډه وکړي او دا چې د دواړو ملکونو فوجي چارواکو حالات او لړکی او بل سره تماس ضروري دی د امریکې خارجه وزارت میان مارک ټونر خبریال ان ته ویلي دی چې جنوبی ایشیا کې دوه مهم ملکونه پاکستان او هند اړیکو کې رامخته شوي اغیز باندې جبر نظر دی مارک ټونر وویل چې ایټمی وسله سنبال د پاکستان او هند فوجیان چارواکو لخوا پلو د بدې پیښې مخنیوي لپاره یو بل سره تماس ضروري دی مارک ټونر زیاته کړې چې امریکا غواړي چې پاکستان او هند ترمنځ اړیکې یو وارې بیا په ځای شي او د لړکې ضرورت پیښ شو نو ډېر ژر به دغه ملکونو اعلی واکمنو سره رابطې وکړي روس چین او ایران پاکستان او هندستان ترمنځ کړکیچ باندې اندېښنې څرګندې کړې دواړو هیوادونو لپاره مشوره ورکړې چې طاقت په ځای په سیاسي سفارتي ذرایعو د مسلو حل راوباسي چین ویلي دي چې هغوی د مقبوضه کشمیر په صورت حال باندې نظر ساتلی دی او دا چې کشمیر په حق له د پاکستان موقف مهم او سنجیده دی د چین خارجه وزارت په دې خبره زور راوړی دی چې دواړو هیوادونو دی د مسلې حل د خبرو اترو د لارې راوباسي او هیله یې څرګنده کړې چې پاکستان او هندوستان په خپل منځي اختلافات د مذاکراتو په ذریعه حل کړي د یو سوال په جواب کې د چین خارجه وزارت بیان وویل چې سارک سویلی ایشیا کې پرمختګ یو مهم فورم دی او هیله ده چې علاقایي پرمختګ او امن لپاره به سارک خپل کار جاری ساتي د دې ترڅنګ د ایران د خارجه وزارت بیان بهرام قاسمی ویلی دی چې پاکستان او هندوستان ترمنځ کړکېچن حالات د منطقې لپاره زیانمن دي ځکه چې دې په وجه ترهګرو ته ګټه رسي باید چې دواړه هیوادونه خپل منځي اختلافات نیغ په نیغه رابطو په ذریعه حل کړي دین علاوه روس د خارجه وزارت بیان هم په ایل او سی پاکستان او هندوستان ترمنځ کشیدګي باندې اندېښنې څرګندې کړي دواړو هیوادونو لپاره مشوره ورکړې چې خبره سیوا کولو په ځای د ټولې کشالې سفارتي توګه د خبرو اترو د لارې هواري کړي جنگی جنون کے اختہ ہندوستان تخپلا چاڑو وبو کے خکار شوید و نریندر مودی وزیر اعظم نواز شریف لا پیغام را لے گلے چی مو پاکستان سر کشیدگی نورا سیوا کول نہ غواڑو سرچینو مطابق نریندر مودی مشیر اسلام آباد کے دیو اعلی شخصیت پر ذریعہ وزیر اعظم نواز شریف تا پیغام را رسول دے چی مو پر لائن آف کنٹرول کشیدگی نورا نہ سیوا کول غواڑو 1300 زرا حاصل پر ایل او سی د ڈزو بدلو نورستو ہندوستان پر دے خبر پوہ شوید چی پاکستان خلاف جنگ سر با د پاکستان نه زیات زیان په خپل هندستان ته رسی سرچینو دا هم ویلي چې هندستان له اړخه د پاکستان ته داسې پیغام ورکولو کې واشنگتن مهم کردار ترسره کړی دی ہندوستان کے دوڑی حملے پلٹنے روانی دی اور چارواکو بریگیڈیئر کمانڈر د خپل سوکے نہ حملے رکڑے شوے دے ہندوستان میڈیا مطابق ہے بعد اعلی چارواکو د اوڑی سیکٹر بریگیڈیئر کمانڈر د خپل سوکے نہ لرکڑے زکا چ دغه معاملے پلٹن روانی دی چارواکو ویلی چې تر سو دغه معاملے صحیح تحقیقات سر ته نوی رسیدلې تر هغه پورې به بریگیڈیئر کمانڈر په خپل سوکے کار نه کوي یاد دې وی چې ہندوستان اوڑی سیکٹر کے حملے په نتیجه کې ہندوستانی فوجیانو ته درنه مرګ ژوبله اړېدلې وه هغوی د دې حملې الزام په پاکستان لګولی وو وروسته یې د دواړو هیوادونو ترمنځ په ایل او سی حالات کړکېچن شوي وو وزیر اعظم نواز شریف پارلیمان کے نمائندگی لرون کے سیاسی گندونو مشرانو غونډه د ګلپور از رابل لے چې په کې بر پاکستان او هند ترمنځ را مختشوی کنټرول لائن تاو تری خالی تر سنگ د ملک په امنیتی وضع جاج اغستی شي په دې حق لا دی غونډه په اړه نور تفصیل را کوي زمو همکار عظیم صدیقی مکمل تفصیلات را کوي وزیر اعظم محمد نواز شریف مغربی پوله شکم دا
लाइन ऑफ कंट्रोल हिंद सरा दागे हवाले सरा ताज़ा तरीन सूरत हाल बांधे मशावरत तपारा पीर परस सहर योलस बजे यो मुहिमा अहम गुंडा गुख्तिदा जे पदे केदा सैनेट द कामी समले च कम पार्लिमानी लीडरान दिया का बगलडून कवी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ था हम बलना मिलाओ शुविदा उदागे लीडरान ब हम गडून कई अगरचे इमरान खान ब गडून न कई खुदा दा चे शाह महमूद कुरैशी जहांगीर तरीन वागे सरा सेनेटर नोमान वजीर खटक आगा बगडून कई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लखवा शरीर सेनेटर शरीर रहमान सैयद खुर्शीद अहमद शाह सेनेटर एतजाज एहसन जमात इस्लामी साहेबजादा तारिकुल्ला उबलख्वा डॉक्टर फारूक सितार खालिद मकबूल सदीकी मुतहदा कौमी मूमेंट ओ महमूद खान अचकजई लखवा पलबा महमूद खान अचकजई बगडून कवी ओ आगे सरा सेनेट ना चे महमूद खान अचकजई सेनेटर उस्मान खान काकड़ बदा बगडून कवी नोर पार्लिमानी लीडरान चकम दी अगबम पदे के गडून कवी अलबत्ता शेख रशीद अहमद तबलन नंदमलाशवी आफ्ताब अहमद खान शहर पौबा पदे के गडून कवी फाटा पार्लिमानी लीडर शाहजी गुल अफरीदी ओ सेनेट के चकम पार्लिमानी लीडर द सेनेटर हदायतुल्ला खान बाजोड़ आगब अवर के गडून कवी दे दपारा टोले तैयारियां ने मुकम्मल शिवी दी ओ वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ सरा तरदे दमा चकम इतलाती के देशी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन डी जी आई एस आई डी जी इंटेलिजेंस ब्यूरो द खारजा चारो दपारा वजीर आजम दो सलाहकार चिदी तारिक फातमी सरताज अजीज बहम गडून कवी ख्वाजा मोहम्मद आसिफ चौधरी निसार अली खान परवेज रशीद और साकडार बहुम पदे गुंड के मौजूद भी नो पदे के बूरा सूरत हाल को कतेशी ओ ब्या आखे न पस मंगल परस चकम प्रोग्राम दे आगा द नेशनल सिक्योरिटी कौंसल रूम्बे अहमा गुंडा नासिर खान जंजुआ प मशरे के बकेगी पदे के सलोर वाड़ो सूबो वजराय आला चीफ सेक्रेटरीज इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस और नोर अहम चारवा की बगडून कई ओ पदे के बूरा सूरत हाल नेक्शन एक्शन प्लान हवाले सर बजाचा कश लिखेगी चे दे हालातों की मुंगता सब पकार दी शोरो परस बुध परस बा पार्लिमान शरीका गुंडा बकीगी कामी समले द सेनेट मुश्तरका गुंडा चिकम पर मुख्तलिफ पार्लिमानी लीडरान हम गुख्तना खड़ी हुआ चिदा गुंडा तासो ओवाड़े च पदे के दा मुल्क सूरत हाल बंदे पार्लिमानी लीडरान अखपल मशावरत वर्की अहमा अब यानी अफ्तदा दा रातुन के चिकम अफ्तदा अल्लाह चे रातुन के अफ्ता के पीर मंगल बुध द्रे वाड़ो रस इंतहाई अहम तरीन एक्टिविटीज़ बाकी गी जी पतुरखम बॉर्डर अफगान ट्रांसपोर्ट रानता वर्कड़े शिवे डेडलाइन नन खत्मी के और नन नबा सफरी दस्तावेजातों ने बगैर अफगान ट्रांसपोर्ट रान पाकिस्तान पला निशिप्रे खो दे द बॉर्डर मैनेजमेंट लांदे द अफगान ट्रांसपोर्ट रान लपार सफरी दस्तावेजात शर्त लगवली शिवे दे लेलर की तफसील खलूख पल हमकार खलील जिब्रान ना खलील जिब्रान खबर मुके इस सूरत हाल दे तुरखम बॉर्डर तक रातक सरंग रवान दे बिल्कुल लगे से मखे द्वाड़ो तरफा चुकुम ट्रांसपोर्ट रान दी हुकुम आला चार वाकी दो मुजाकरात हो सुनो और द्वाड़ो तरफ ना चुकुम ने ट्रैफिक रवान सो वो बल तरफ तक अंगूर हुकुम गाड़ी चीरी आगा अफगानिस्तान साइड पर रही सर शिविर चे कभी इम्कान लड़ी चागा खराब सी जगह चागो परा खबर टाइम भी पागा टाइम चीज पे खबर और मुख्तलिफ उमर की सुन तरह से दिल भी दगना मखियम तक दगा बॉर्डर बांधे दगा तो त्रिखवाले रगले वो चे पासपोर्ट लारे तो अफगान वगड़ी चुकने पाकिस्तान तो दाखिली की खूबिया पसे पसे भी आत दगा फैसला हो सा चे हागा ट्रांसपोर्ट रान कुम चे पाकिस्तान तो दाखिली की नागा सफरी दस्तावेजात लड़ी को ब्याह कार्ड सिलसिला पर की जारी सा चे पास सरवी बाकायदा नागा ड्राइवरान मतलब शी खो नन चुकू में आगा डेडलाइन कुम ची पिंजला सूरत मख की वर्क रेशो आगम नन खत्म सो नो सहर वक्त चुकू ने सिक्योरिटी फोर्सेस वाला दगा अफगान गाड़ी चुकू ने रतलन नो रही सारे करन और हा खलक चुकू चा सरा पासपोर्ट नो हा कैलेंडरान चुकुम ड्राइवर सरा वो गाड़ी की हागा सरा चिन्हू पद का सिलसिला के 2000 रुपए जरम कर खुद दगा सिलसिला भी आउंदा का सिरवान हुआ चिप शहीद मोड़ बांधे हम दगा कैलेंडरान दिया रही सार क्रेशन और के नवल चे दो सरा सर रसीद दास नेस्ता चे 2000 रुपए तो वो सिलकरी भी नो दगा रसीद पकार दे नो पता का सिलसिला की वो सम अगर टेंशन लिया पर करार दे और सो दत्ता से पेशरत पर किने सो वे तक खबर अतरे पर गिरवानी भी चे दो तक लीगल दास यो प्रोग्राम जुड़ की चे दा खलक बगैर तो
خطری نه بغیر نه داخلي دای شي پاکستان ته نو په دغه سلسله کې دواړو طرف نه مذاکرات روان دي چې داسې یو حتمي خبره من سره راوړی شي چې دغو ټرانسپورټرانو ته تکلیف نه وي چې دغه تجارت چې کوم دی چې کوم په بشپړه توګه باندې په تورخم بارډر باندې روان دی چې څه زیان او نقصان ورته ونه رسېږي. جی ډېر مننه خلیل جبران مکمل تفصیلات راکول لپاره. خلیل جبران مونږ له تورخم بارډر نه تفصیلات راکول چېرته چې افغان ټرانسپورټران چې کوم دي هغوی په تورخم بارډر باندې راوړي نو هغوی دپاره ضروري ګڼل شوي دي. داسې ضروري شوي دي چې هغوی سره به خپل سفري دستاویزات هم دغرنګه افغان له طرفه داسې قسمه احکامات جاري شوي چې د پاکستان نه د افغانستان بارډر ته کوم خلک راوړي د تجارت په غرض باندې هغه ډرایورانو سره سفري دستاویزات چې کوم دي هغه ضروري دي. اوس په مخه کو پېښور ته چېرته چې محرم الحرام لپاره جوړ شوی دی یو سیکیورټي پلان باندې عمل درآمد چې کوم دی هغه شروع شوی دی او د لړکی کوهاټي کې سپریم کمانډ پوسټ هم جوړ شوی دی. تفصیلات په خلو خپل همکار حضرت خان مومن نه. حضرت خان مومن مکمل تفصیلات راکړي. په پېښور کې د محرم الحرام لپاره چې کوم سیکیورټي پلان تیار شوی دی په هغه باندې عمل درآمد شروع شوی دی. د دې ژوندۍ ثبوت په کوټه کې سپریم کمانډ پوسټ دی. دلته نه ټول د سیکورټي څومره انتظامات دي هغه د دې ځای نه کنټرول کېږي. که موږ وګورو په پېښور کې ځای په ځای مای ناکیم لګېدلي دي. دې نه علاوه که موږ وګورو چې کوم غیر رجسټر ګاډي دي اپلایډ فار موټرې دي یا ګاډي دي هغې خلاف هم کریک ډاون شروع شوی دی. بیا د دې نه علاوه که موږ وګورو په پېښور کې مضافاتي علاقې دي یا په ښار کې دننه دي هلته کومپنګ اپریشن او دغه سرچ اینڈ سټرایک اپریشن شروع شوی دي. هغې بنیادی مقصد دا دی چې محرم الحرام کې سیکورټي چې کوم انتظامات دي هغه تسلی بخش جوړ کړی شي. دې وخت کې موږ سره په سپریم کمانډ پوسټ چې کوم دی په دې کې د یو پولیس افسر ولاړ دی هغه سره خبرې کوو چې دوی دو اوس دلته راغله دا ټول انتظامات د دې جایزه اخلي او هغه په دې انتظاماتو کې بوخت دی. د دې سره خبرې کوو چې هغه څه وایي. دا جی سپریم کمانډ پوسټ دا پېښور او دلته نه مطلب دا زموږ افسران هم راځي دلته او دا غونډه محرم پلان چې کوم دی هغه دا به ټول موږ دلته نه ارینج کوو او دلته به مطلب دا دی ټول پېښور موږ ان شاء الله چې کنټرول کوو. تاسو د دې پولیس افسر خبرې واوري یقینا دا خبره ما وکړه چې دا کوم پوسټ زما په بیک باندې دی په دې کې پولیس افسران دي په دې کې پولیس اهلکار هم وي او دلته پېښور کې چې څومره په محرم کې لس ورځې څومره اکټیویټیز کیږي هغه ټول د دې ځای نه مانیټر کیږي. دلته باقاعده کنټرول روم قائم وي. دلته پولیس افسران هم موجود وي. ایف سی والا موجود وي. قانون نافذ کوونکي چې څومره ادارې دي هغه دې ځای کې موجود دي. محرم ته مطلب چې آمد دی لا اعلان نه دی شوی چې میاشت نه ده لیدلی شوی خو د دې نه وړاندې محرم کې ورځ دوه پاتې دي. نو د دې وجه نه چې کوم دی په پېښور کې محرم دپاره چې کوم سیکورټي پلان دی په هغې باندې عمل درآمد شروع شوی دی. جی مننه حضرت خان مومن مکمل تفصیلات راکول لپاره. پړی چنار کې هم محرم الحرام لپاره سیکیورټي انتظامات مکمل کړي شوي دي لپاره یو جرګه هم شوي ده. نور تفصیل ګورو رشید خان په دې رپورت کې. د ملک نورو برخو په شان قبایلي سیمې پاړه چنار کې هم د محرم مجلسونو او جلسونو حفاظت لپاره ټول انتظامات مکمل کړي شوي دي. د انتظاماتو جایزې اخیستلو لپاره برګیډیر ټلسکوټ ملک امیر په مشرۍ کې د قبایلي مشرانو یوه لویه جرګه شوي چې پکې لوور کوروم سنټرل کوروم او اپر کوروم مشرانو ګډون کړي. جرګې ته د وینا په وخت قبایلي مشرانو او فورسز چرواکو ویل چې محرم کې امن او امان ټینګ ساتل زموږ اسلامي فریضه هم ده او ذمہواری هم. ولی چې محرم میاشت مونږ ته د امن بایچارې درس رکوي او داسې کسان چې د ملک او قوم دشمنه دي هغوی باندې نظر ستل پکار دي. خبر نیوز را قبایلی مشرانو ویل حکومت نه دا امید کوو چې حکومت انشاءالله هغه الرټ دی فورسز الرټ دی او امنیتي انتظامیه الرټ دی او دین علاوه موږ خپل دورا فورسز اخبل لوکل شتادی ساغه کی علمدار فیڈریشن او پاسداران اغویا پا خپل اخبل و جنو کی جوٹے کوی نمو دا طول تا دارس کوو چا پخل علاقے کے ان پولیٹیکل ایجنٹ پخل جے کے زمارتا دے دے سیکیورٹی افسران پخل جے کے زمارتا دے خزیاتا زمارتا طول رو ندی کی دے مشر دے چا مشر دا کردار ادا کی صدق و میاشتو کی چا دا سے نخوشگار وار واقعا ونشکر.
په دغه موقع اسسټنټ پولیټیکل ایجنټ شاهد علی خان ویل چې پولیټیکل انتظامی د هر قسمه بدو پیښونه بچ کېدو او دشمن عناصرو ټولو لارو بندېدو لپاره سخت ګامونه پورته کړي. عوام ته هم پکار دی چې هغوی د سیکورټي فورس سره هر قسمه مرستې وکړي. په کرم ایجنسۍ کې پورا من محرم الحرام تیرولو لپاره پولیټیکل انتظامیه او د فورسز لپاره چې ټول انتظامات چې هغه کمپلیټ شوي، په دې کې زمونږ په علاقائی لیول، سرکل لیول، سب ڈویژنل لیول، ایجنسی لیول چې دینه زمونږ جرګې شوې دي، لوکل لیول چې کم امن کمیټیز دي، کم چې سیکټریټ فارز لائنز دي هغه ایکټیویټ شوې دي. هغو سره چې دی خبره شوې ده چې هغو به ان کیس که صحیح ایشو جوړېږي نو هغو به هغه ایشو سینه په خپل لیول باندې حل کوي. د محرم مجلسونو حفاظت لپاره حکومت د لیوی فورس او ایف سی ځوانانو چټه هم ختمی کړي دي چې مقصد یې په سیمه کې ښه انتظامات کول دي. د محرم په موخه د سیکورټي فورسز او قبایلی مشرانو لخوا سخت سیکورټي انتظامات شوي دي او پاک افغان پوله به هم بند ساتلی شي. کیمرمین اختشام سره رشید خان، خیبر نیوز، پارا چنار، کروم ایجنسی. اسلام آباد تر نولتانی حدود کی پولیس اور رینجرز پگڑا سرچ آپریشن کرے چی پکے یو کم 50 شکمن کسان نیولی شوی. تفصیلات تر مخا پولیس اور رینجرز او حساس و اداروں پر شریکا دے اسلام آباد تر نول پر 50 سیمو کے لٹونی عملیات کری دی. سرچ آپریشن پر وقت یو کم 50 شکمن کسان نیولی شوی دی، کم کچے ات افغان وگڑی ہم شامل دی. پولیس دعوی کوي چې گرفتار شوی کسان نئے پلوے مقدار کے وسلہ ہم ترلاسه کړو پلټنې ته روانې دي. سندھ کابینه غونډه وزیر اعلی سید قائم علی شاہ مشرق کے کراچی کے شبے چپکے محرم الحرام لڑکے صوبے امنیت و وزجاج اخستے شبے دے دوران جنہیں نور مہم فیصلے ہم شبے دی پدے اربان با تفصیل راکوی کوئی زم ہمکار عرفان خٹک. عرفان مکمل تفصیلات را کئی. بالکل صدف، سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ پو مشرے کے سندھ کابینی مہم غونڈ چدا ہاگا شوی دا چھ پکی دا سندھ کابینی گڑو سارا سارا تی کرودی دارو مشارانو جی دی ہاگو ہم بدے غونڈ کی گڑون جی دی ہاگا کڑے دے. صدف غونڈ پا وقت ہندوستان لخوا ایلو سی باندے چھ کم جرحیت روان دے پا آگے باندے سخت سٹکو کی غندن چی دا ہاگا شوی دا پا دے ماملا وزیر اعظم نواز شریف نا پا پوری توگا باندے ای پی سی یعنی آل پارٹی کانفرنس لا بلل و غفتان چی دا ہاگا شوی پابندی مراد علی شاہ لخوا دغه احکامات چې هغه جاری شوی دي چې په سند اسمبلی کې چې څومره هم قراردادونه وړاندې کیږي هغه چې کله منظور شي نو هغه په فوري توګه گورنر ته ولېږلی شي چې گورنر سیم ته ستلې بعد د هغې منظوري چې دی هغه ورکړي. دې سره سره صدف ګوټکی او مین پوړي باندې هم پابندې چې کومه لګېدلې په هغې باندې په فوري توګه عمل درآمد کول او په پبلک پلیسز کې سګریټ پسکلو باندې هم پابندی ده چونکی په هغې باندې هم عمل کول په حواله سره احکامات چې دي هغه وزیر الله لخوا جاری شوي دي. دې نه علاوه محرم الحرام په حواله سره چې کومه سیکیورټي ده په هغې باندې آی جی سن لخوا کابینی سبریفنګ چې دی هغه ورکړی شوی دی چې ورته ویلي شوی دی چې محرم په موقع باندې د سبا د پیښې له بچ کېدو لپاره په زرګاو شمېره کې نه صرف په کراچۍ کې د پولیس ظلمو ډیوټي چې ده هغه لګول شوې ده، بلکې د سند او سرحد چې کوم بارډر دی په هغې باندې هم ګشت چې دی هغه سیوا کړی شوی دی او شکمن کسانو باندې ژور نظر ساتو دپاره سیکیورټي چې ده هغه نور هم سخته شوې ده. جی صدف. عرفان خټک دا هم راتوي د کراچۍ کم منتخب میئر دی وسیم اختر هغه هم عدالت ته وړاندې کړی شوی دی، دا هغه د کیس تفصیلات لري تاسو؟ بالکل صدف، د کراچۍ تر هغه مخنیوي عدالت کې میئر د کراچۍ میئر وسیم اختر خلاف چې کم 12 مئی په حواله سره درې مقدمات درج دي، دا هغه مقدمه اوریدنه چې دا هغه شوی دا کیس سماعت په وخت وسیم اختر چې کوم وکیل دی د هغه لخوا عدالت ته دلایل چې دی هغه ورکړی شوی دی. خو ولی وسیم اختر میډیا سره غیر رسمي گفتگو په وخت باندې دا خبره کړې ده چې زما باندې پابندي ده چونکه وسو هغه د کراچۍ میئر هم دی، دا غنه علاوه بلدی اوزما ولنې غونډه
چې دا هغه هم شوی د پاغي کې وسیم اختر ته د شرکت کول او اجازه تی او هغه نو ملاو شوی وسیم اختر په غیر رسمي گفتگو کې به وسی چې دا هغه سرګند کړي دا ویلې دي چې زده کراچي د پر منتخب مېر يم خو بیا هم ماته اجازه چې هغه نه راکولې کیږي دې سره سره صدف دا به هم درته وامه چې وسیم اختر خلاف د بولسم مې په حواله سره د کراچي په بیل بیل تاڼو کې درې مقدمه چې دي هغه درې دي د کوم په وجه چې نو موړ د کراچي په مرکزی زندان کې بندي واندې د بولسم مې نه علاوه هم صدف وسیم اختر پر ضد باندې جلاو ګراو اشتعال انگیز تقریر کې سہولتکار کردار لوبو او داسې نور مقدمه چې دي یعنی په مجبوری توګه کزه دا هغه د مقدمو خبره کوم نو سلويخ مقدمه داسې دي کومې چې د کراچي په بیل بیل تاڼو کې وسیم اختر پر ضد باندې ډېر درج دي د دغه مقدمو اوریدنو په وخت باندې کله وسیم اختر په سخت سکیورټی کې د کراچۍ ترهګرۍ مخنیوي عدالت سره وړل کیږي او کله بیا سکیورټي ادارو لخوا هغه ته مقدمو دپاره وړاندې کېدو اجازت چې دی هغه نه ورکول کیږي. جی صدف ډېر مننه عرفان مکمل تفصیلات راکول دپاره. سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ ویلی چې کراچۍ کې بعد لس ارب روپو لاګښت ترقیاتی منصوبو ډېر زر په لاره اچولی شي او دای هم ویلی چې کراچۍ کې به هر حال کې حالات د سمون په لور راولي. سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ کراچپالو ته زیر ورکړی چې کراچۍ کې به لس ارب روپو په لاګښت سره اتلس غټې منصوبې په روانه میاشت کې شروع کولی شي او دغه منصوبې به خپل وخت سره سرته رسولی شي. کراچۍ کې ځای په ځای پرتې کچرې په بابله مراد علی شاہ وایي چې روانو شپږ میاشتو مودې دوران به ټولې کراچۍ نه جدید توګه باندې کچرا پورته کولو کار پیل کړی شي او دا چې کراچۍ ساؤت او کورنګي ضلعو کې د کچرې پورته کولو کار چاینا ته ورکړی. مراد علی شاہ واضح کړی چې کراچۍ بهتری لپاره ټولو ادارو ته کار کول پکار دي او په دې برخه کې به صوبائی حکومت د هغو هر ممکن مالی مرسته کوي. کراچۍ حالاتو په اړه وزیر اعلی سندھ مراد علی شاہ زیاته کړی چې څوک ورسره مرسته کوي او کنه ولې په ښار کې به حالات ته سمون په لور راوستلی شي. کراچی کې پولیس مقابله په وخت دوه ملزمان وژلي شوي دي. بلخوا د ښار بیالو بیالو سیمنه عملیاتو په وخت پنځلس ملزمان او پنځوس تنه زیات شکمن کسان نیولې شوي. کراچۍ لیاری کلاکوټ سیمه کې پولیس جرائم پیشه کسانو موجودګۍ په اطلاع کاروایی کړې ولې په دغه وخت ملزمانو په پولیس باندې ډزې کړې. پولیس جوابی ډزو وروسته لیاری گینګوار سره تعلق لرونکي دوه ملزمان قاری قاسم او صدام بلوچ نیولې دي. پولیس وینا تر مخه وژلي شوي ملزمان قتل اغوا برای تاوان بدتخوری او داسې نور سنگین جرایمو کې ککړ دي. بلخی نه یې وسله لاسي بمونه او نور سامان هم ترلاسه کړی شوي. د غرنګ پولیسو د کراچۍ ملیر غازی ګوټ سیمه کې کاروایۍ په وخت لس ملزمانو په ګډون دوه ویشت شکمن کسان نیولي څوک چې پولیس نور تفتیش لپاره نامعلومه ځای ته منتقل کړي. د دې ترڅنګ پولیس د کراچۍ شاه فیصل اتحاد ټاون گزري او داسې نورو سیمو کې هم جرائم پیشه کسانو موجودګۍ په اطلاع حتفي او لټونې عملیات کړي او عملیاتو په مهال یې پنځه ملزمان په ګډون اته ویشت نه زیات شکمن کسان نیولي. پولیس وینا تر مخه نیولې شوي ملزمانو کې زیات تره ملزمان سټریټ کرایم په وارداتونو کې ککړ دي چې تینا وسله او تختولې شوي سامان هم ترلاسه شوي دی. کراچۍ کې ستمبر میاشت کې درې پنځوس کسان مړه سل نصیبا چوبل شوي دي. بلخوا په یاد میاشت کې سیکیورټي ادارو یو ویشت ملزمان وژلي دي. یولس سوه نه زیات ملزمان یې نیولي دي. په دې اړه نور تفصیل په دې رپورټ کې. کراچۍ کې امن راوستلو لپاره هدفي عملیات کال دوه زره دیارلسم نه شروع شوي او اوس د دغه عملیاتو درې کاله موده هم پوره شوې ده. وفاقی او صوبائی حکومت په مرسته سیکیورټي ادارو یاد عملیات په کراچۍ کې امن بحالۍ لپاره پیل کړی وو. د کوم وروستو چې په ښار کې یو څه اندازه امن بحالي شوې هم ده ولې هغسې امن پکې نه دی راغلی د کوم امن توقع یا تمه چې د دغه هدفي عملیاتو نه کېده. د تیرو نورو کالونو او میاشتو په څیر په تیرې شوې ستمبر میاشت کې هم کراچۍ کې هدفي عملیاتو باوجود په ښار کې درې پنځوس کسان د نامعلوم او وسلوالو لخوا وژلې شوي او د سلو نه سوا کسان ژوبل کړی شوي دي. په دغه وژلې شوي او ژوبل کړی شوي کسانو کې زنانه ماشومان ځوانان او په تیره تیره د سیکیورټي ادارو افسران او هغه اهلکاران هم شامل دي. څوک چې د امن راوستلو لپاره یا خو د خپلو ځانونو تیر شوي او یا یې د امن بحالۍ لپاره خپل ځان د وسلوالو په ډزو
پوینو سور کړي دي داسې بیا په وجلی شوی کسانو کې سداسي کسان هم شامل دي څوک چې د خار په بیلابیلو سیمو کې په تشدد وجلی شوی او بیا د هغوی مړی ځای په ځای په خار کې اچولی شوی وو داسې هم نه ده چې سیکیورټي ادارې په دغه واړه صورتحال غلې ناستې وي بلکې هغوی درې کالونه یو نوې جذبې او عزم سره هڅې پیل کړي چې څنه په څه طریقه په کراچۍ کې امن راولي او د جرایم پیشا یا د جرایم مخه ونیسي نو ځکه خوی په ستمبر میاشت کې هم خپل عملیات او د امن بحالۍ میشن دوامدار ساتلی وو او په یاده میاشت کې یوویشت شرخوخي خپل انجام ته هم رسولی دي او یولس سوه نه زیات ملزمان یې نیولي هم دي پولیس لخوا وجلی شوي او نیولي شوي ملزمانو تفصیلات کې ویلي شوي چې په دغه ملزمانو کې کلدم تنظیمونو کارکوونکي لیاري ګینګوار غړي سیاسي او مذهبي ډلو کارکنان او په تیره تیره د کراچۍ په غټ او په وړو جرایم کې ککړ د بیلابیلو ګروپونو سرګرم مشران او کارمندان د وجلی شوی او نیولی شوی کسانو د فیرست برخه دي مخه بکاو بلوچستان مت سیمه کې چرته چې ټرافیکي پیښه کې درې کسان په حق رسیدلو دولس جوبل شوی تفصیلات تر مخه بلوچستان مچ علاقه کې مسافر او ګارډ د ډرایور نه بے قابو رستو اوړېدلې ګاډي اوړېدو پیښه کې دوه زنانه او په شمول درې کسان په حق رسیدلې دولس جوبل شوی کسان علاج لپاره نږدې هسپتال ته رسولې شوي چې پکې د ځینو حالت نازک دی لاہور کی تحریک انصاف تخپل سیاسی قوت مظاہرہ کرے چیئرمین عمران خان وزیر اعظم نواز شریف تا محرم پورے مہلت ور کرے چاہغد خپل احتساب تا زان اڑاندی کی خان صاحب دڑک ور کرے کچر داسی و نشنو دازل با سرخار اسلام آباد بندوی دے لڑکی تفصیل گرو لیاقت خٹک پدے رپورٹ کے عمران خان وزیر اعظم نواز شریف تا احتساب لپارا پیش کولو ڈیڈ لائن ور کرے عمران خان او ایل چی دے نپس با نواز شریف خلاف ہیچ جلسہ نہ کو محرم الحرام رسی که نواز شریف خپل ځان احتساب لپاره پیش نکړو نو حکومت به چلولو ته ور نکړو اب اس کے بعد نواز شریف کے خلاف کوئی اور جلسہ نہیں ہوگا میں آج اناؤنس کرنے لگا ہوں کہ محرم کے بعد نواز شریف ہم تمہیں حکومت نہیں کرنے دیں گے ہم اب جب جائیں گے اسلام آباد ہم اسلام آباد کو بند کرنے جائیں گے مودی ته دڑکه ورکړه چې ته لیډر نه انتها پسند یې بندوق په زور د کشمیرانو آواز نشي بندولی مسله کشمیر به هر حالت کې حل کولی شي نریندر مودی کان کھول کے سن لو پاکستانی لوگ پاکستانی قوم سب ایک ہے ہم سب ایک ہیں یا آج بلوچستان سے لوگ آئے ہوئے ہیں کراچی سے فاٹا سے پختونخوا سے پنجاب کے ہر حصے سے ہم سب ایک ہیں یہ قوم جس وقت آپ دوستی کریں گے ہم دوستی کرنے کے لیے تیار ہیں مسئلے کشمیر کا یہ حل ہونا پڑے گا دا لاہور رائے ونڈ کی اڈا بلاٹ کی جلسے تا خطاب کی طریق انصاف چیئرمین عمران خان او ایل چی اتک کالے کی جاتی عمرہ سیکورٹی باندھی اتنی اربا روپے خرچ کرے شوی دی اور ایونٹ محل پا دیوالونو دا غریبانو اتا کروڑا روپے خرچ کرے شوی دی وزیر اعظم او سٹاف نا دا وائٹ او سٹاف نیم دی حکمرانانو دا سکولونو او اسپتالونو پیسا بار ایونٹ سڑکونو خرچ کرے عمران خان او ایل چیما پا خپل استرگو پھر اونان غرزدلی قتلی دی حسنی مبارک صدام حسین او دا قذافی حال هم قتلی شوی دی او دا نواز شریف اخیری وقت را گلے دی وزیر اعظم پنامہ کے پلی دلو لسونو نیولی شوی دی ولی تورونا نا ثبوت شتا نواز شریف د مریم نواز په نوم پراپرٹی جوړه کړې ده نیب چیئرمین په اربونو روپو غلا باندې ایکشن ولې نه اخیستی پناما لیکس باندې ایف بی آر او ایف آئی اے هم تحقیقات نه دي شروع کړي اوس کام سپریم کورٹ نه انصاف غواړي چودھری نثار ویلی وو چې دغه فلیټ شل کاله وړاندې اخیستې شوی دي وزیر اعظم نواز شریف ادارې تباہ کړې د کرپشن خلاف جنگ وزیر اعظم جوړېدو لپاره نه بلکې د پاکستان غریبی طبقې لپاره کوم عمران خان خپل خطاب کې وویل چی پا امن یقین لرم جنگونو سرا مسئلے نشی حل کے دے او نا پوز دا مسئلو حل دے بری صغیر تا دے وقت امن او تجارت ضرورت دی دے وقت خیبر پختونخوا کے ٹولو نا کم کرپشن کی گی ولی چی مونگ ادارے غیر سیاسی کڑی دی دا کشمیرانا آواز پا بندوکونو سرا نشی بندا ولی اڑی حملے طور پا پاکستان لگولے شوی دی دینا نور گٹ دروک سوی مودی خلاصا کا گونو سرا آورا پاکستانی کام یو موٹے دی ہندوستان دے کشمیرانو تخپل حق ورکڑی کشمیرانو او پاکستانیانو زڑونا یو بل سارا تڑلی دی مونگ با تخپل کشمیرانو خوائندو او رونو حمایت جاری ساتو لیاقت علی خٹک خیبر نیوز اسلام آباد
पंजाब हुकूमत बयान ज़ईम क़ादरी वेली ची तहरीक इंसाफ रायवंड मार्च लवजी मुल्क ता लसर अबजियान रसीदले इमरान खान हुकूमत मुल्की इदारो तवजूद कंट्रोल लाइन नलरी कवी बल्खा सूबाई कानून वजीर राना सनाउल्ला वेली ची इमरान खान द इस्लामाबाद बंदवल खबर कवी होबा रसवाशी इमरान खान पूरा जोर लगवल खुबिया हम शिल जर कसान जमा कड़ी लाहौरियान उद खान से मनफी सियासत मुस्तरद कड़े इमरान खान रायवंड मार्च बांधे रद्द अमल के पंजाब हुकूमत वेयान ज़ईम क़ादरी उल छ इमरान खान दे दरन वर्कड़ी हुकाम दे न तकसीमवी कंजले उद कुरुनो गेरावल ख खबर नदा खबर जुमात की दे शिद्दत पसंद तंजीम के न बदलवी उल से इमरान खान मुस्तरद कड़े पीटीआई सर्कस लापारा उव जरा पुलिस अफसरानो अहलकारानो ड्यूटियां ने लगवली शिवी दो सव गाड़ी दो देश जेमर्स हम वर्कड़ी शिवी दी और द पुलिस पर द्रव हिसार और मुश्तमिल सिक्योरिटी हम वर्कड़े शिवेदा राना सनाउल्ला उल छ इमरान खान के जरूरत निश्ता जिस इस्लामाबाद बंद खड़ी हगर काल 2018 इलेक्शन इंतजार की कानून वजीर प्रेस कॉन्फ्रेंस की उल छ इमरान खान द पाकिस्तान दुश्मन सरा पशेरी का द पाकिस्तान तरक्की उद्रबल कोशिश कभी खुदा से नशी के दे इमरान खान तमें चैलेंज वर कड़ो छ हगर दे दो लख खलक जमा की नुबियाबा जोमनम वजीर आला परवेज खटक वैली च पाकिस्तान और अफगानिस्तान वाकमन पदे खबर सलाह दी अफगानिस्तान कडवाल दे वापस पल हैबाद तलाशी और दग हैबाद पर मक तक के देख पल किरदार अदा की वजीर आला हाउस पे खबर ने जारी शवी और बयान के वैली शिवी दी वजीर आला परवेज खटक यो बहानी इदारे सर मरके पर महाल वैली दी चे अफगानिस्तान कडवाल पाकिस्तान काम सरा यो नडीवाल मामला हमदा और मुतहद कामून चार्टर तरमखा वफाकी हुकूमत तक कडवाल पख डवल वापस पल हैबाद ले गलो पाबंदी परवेज खटक दा हम वेल चे दा खबर गलत दा चे अफगानिस्तान कडवाल पर जोर अबाने दा पाकिस्तान नबिस्ती की दा चे अफगान कडवाल पाकिस्तान के अतसलवेख काल तेरकड़ल उस पाकिस्तान कुआड़ी चे दा कडवाल पर बाइज्जत तरीका वापस लाड़शी हगीजियात कच अफगान महाजरीन पखपल खुशहाली वतन त वापस लो त तैयार दी और दा चे तरको में हगवीत लल वफाकी हुकूमत नेटवर कभी नुतर हगी बगवीद उसेदो मुदन और हम गजवल की देशी खैबर पख्तूनख्वा गवर्नर इकबाल सफर जगड़ा वैली चुप सुबह के अफवाह बरा तावान बत हो रही पकमल के द पौजी अमलियात डेलवे किरदार दे सी पैक पर गेम चेंजर साबित शी गवर्नर हाउस पे खबर के पेखोर चैम्बर ऑफ स्माल ट्रेडर्स सोगनपुर तकवल दस्तूरेता मुशर मिलमा पहेस गवर्नर इकबाल जफर जगड़ा हुआ चितरहगरी पखत माहौल के पौज मुहिम किरदार अदा कभी सिक्योरिटी फोर्सेस कुर्बान दस्ताई ने वर्दी इकबाल जफर जगड़ा हुआ चे सूबा के तावान लपार अफवाह बतखोरी और हाथवी वजने डेरहा दपोरी कमीशी भी दी कबायली इलाकों के फौजी अमलियातुल्ला कबल टोल पाकिस्तान के डेरहा दपोरे अमन कायम शिवे दे दागवी वे नावच पाकिस्तान यो मुश्किल दौर न तीरेगी और जमुन का मुस्तकबिल देर ज्यात रोखा न दे इकबाल सफर झगड़ा हुआ चे फाटा तावीर व तरक्की लपारा हुकूमत हल जले कभी हगवी ऑपरेशन जरब अजबदम ने खात्मे लपारा लुए काम गर्ज वले गवर्नर बाबर वर्को चिब जलशिवे ताजर हाजी हलीम जान पर कतल की ककड़ मुलजमान बा डेर जरू निवलिशी पगोंडा के चैम्बर सदर शकील अहमद सराफ पखवानी वजीर सेहत सैयद जाहिर अली शाह और चैम्बर अहदेदारानो पदरून अक्सरिया सर गडून कड़े पेखोर यूनिवर्सिटी उस्तादान लखवा क्लासों ने बाइकाट पर जिदवान तालिब इल्मान एहतजाज खड़े वाइची हुकूमत उस्तादान दरमियान द यूनिवर्सिटी एक्ट लांजे सरा दहवी तालीमी सिलसिला मुतासर शिविदा तालिब इल्मान द पोहंतुन वाइस चांसलर ल दड़ कवर खड़े चे उस्तादान एहतजाज खत्म न खड़े शो नुहगी दफ्तर तब ताली लगवली शी पेखोर पोहंतुन के पेखोर टीचर एसोसिएशन लखवा यूनिवर्सिटी एक्ट पर जिदवान एहतजाजी लवजे द 1300 रजुना पोहंतुन की क्लासों ने नाखिस देखी दे लड़के पेखबर पोहंतुन तालिब इल्मानो एहतजाज खड़े दे वैली दी चे उस्तादान दखपल गटू लपारा तालिब इल्मानो मुस्तकबिल तबाह कवि खैबर न्यूज सर खबर अतर पोख्त हगीदा हम वेल चिप्यूटा दे जर तर जर खपल एहतजाज खत्म करो पोहंतुन के दे क्लासुना दोबारा शुरू करी तालिब इल्मानो दा हम वैली दी कचरे पोहंतुन उस्तादानो क्लासुना दोबारा शुरू न करल नहवी बद वाइस चांसलर दफ्तर ता ताले लगवी पर सड़कों न एहतजाज शुरू कवि
د پېښور پولیس سکول آف انویسټیګیشن کې یوه دستوره ترسره شوې ده چېرته چې پولیس افسرانو ته جدید تحقیق لپاره ساینسي بنیادونو باندې ټریننګ ورکړې شوې ده. ګورو رشید افاق دا رپورټ. د خیبر پختونخوا په پولیس کې که تبدیلی راغلی ده هغه نه صرف د نظام د بدلون وجه ده بلکې ډیر کردار پکې د دوی د هغه جدید تربیت دی کوم چې دوی ته ورکولی شي. دې حوالې سره د خیبر پختونخوا پولیس ته د ښه تربیت ورکولو په خاطر دوه کاله مخکې یو جدید پولیس سکول آف انویسټیګیشن جوړ کړی شوی دی چېرته چې مختلف کورسیز پولیس ته ورکولی شي. دغه شان نن په دې سکول کې یوه دستوره ترسره شوه چېرته چې شپږ دېرش د پولیس افسرانو ته ټریننګ ورکړی شو چې پکې د خیبر میډیکل یونیورسټۍ وایس چانسلر ډاکټر حفیظ الله مشر ملماو. نن ما پولیس یو نوی روپ وکتل جی چې پولیس کې د ټریننګ ډیره زیات فوکدان و چې اسپیشلی اسپیشلایز ټریننګ او دا چې کوم سکول ما وکتل جی د فیسیلیټیز دیٹ دی هاف جی او ټول چې ماډرن اکوپمنټ دی لګولې دی جی سهیل صاحب په دې هغه کې جی سربراهی کې آی ام ویری امپرس. د پولیس سکول آف انویسټیګیشن ډایریکټر کرنل سهیل د ټریننګ حوالے سره داسې وویل. میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ یہ ناصر خان درانی صاحب آئی جی سی پی صاحب کا वो डेयरिंग स्टेप था कि जिन्होंने यहाँ पे प्रोफेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट बना के ये पुलिस के लिए बहुत अच्छा इकदाम किया है. हमारे पास बेसिक ट्रेनिंग तो थे लेकिन प्रोफेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की कमी महसूस की जा रही थी. पुदे स्कूल के न सिर्फ द खैबर पख्तूनख्वा पुलिस होता द बैनुल मिली मयार ट्रेनिंग वर्क वलीशी बल्कि द पंजाब आज़ाद कश्मीर पुलिस द लीवी और एफ सी अफसरान होता हम ट्रेनिंग वर्क वलीशी. दे स्कूल के कम कोर्सों ने की लगे दे या कम उस उशो نو دی کې مونږه ډیر زیات معلومات حاصل کړل. تقریبا 20-22 سال سرویس کې مونږه دومره معلومات نو حاصل کړی. مو دا ٹریننگ ډیر خم محسوس کو. مونږه آی جی صاحب ډیر ښه انسټیټیوټ کولا کړی دی او مونږ ته دې انسټیټیوټ کې کرائم سین په باره کې ډیر څه ملاو شو. په سکول کې تر ننه یو سال درویش کورسونه مکمل شوی دی چېرته چې 2500 افسرانو ته ټریننګ ورکړی شوی دی. د پاکستان نه علاوه د نورو ملکونو د پولیس افسرانو هم د سکول دورې کړي دي. د پېښور پولیس سکول آف انویسټیګیشن کې دوه کورسونه پوره شول چېرته چې د پولیس افسرانو ته د ډي این اے او سیولر حوالے سره ټریننګ ورکړی شول. د کیمرامین عباس علی سره رشید آفاق خیبر نیوز پېښور. یکم اکتوبر په ټوله دنیا کې سپین روب او عالمی ورځ مانسل شي. په دې ورځ د مشرانو حالات او مشکلات ښکاره کولی شي هغوی ته د ورپېښو ستونزو حل کول لپاره هلې ځلې کولی شي. موږ د خپلو مشرانو څومره خیال ساتو راځئ چې وګورو هدایت الله ګل په دې رپورټ کې. اکتوبر په ټوله دنیا کې د مشرانو یعنی بوډاګانو او ضعیفانو عالمی ورځ کولی شي. په دې موقع په ګرده نړۍ کې د مشرانو او تجربه کارو خلکو په ژوند، خدماتو، اهمیت او مشکلاتو تکلیفونو رڼا اچولی کیږي او د هغوی په ژوند کې د اسانو پیدا کولو کوششونه کولی شي. زمونږ په معاشره کې د بدقسمتۍ نه ځینې خلک د خپلو مشرانو هغه خیال نه ساتي د کوم چې هغوی مستحق وي. زمونږ په پښتنه او پاکستانی معاشره کې د وخت تیریدو سره سره بوډاګانو ته توجه په کمیدو ده. هغه مشران چې خپل ټول عمر او ځواني یې د خپلو بچو، خپل خاندان او ملک او قوم په خدمت کې تیر کړي وي، ولې کله چې هغوی د برمه پریوزي او د کار کسب جوګه پاتې نه شي بل د متازه شي، نو د هغوی خپل غیر چاپیره خلک د دغه مشرانو خیال پریدي. پخوا پخوا به مشرانو ته په ډیر عزت او احترام کتی شول، د هغوی د تجربې نه به فایده اخیستی شو او د موجودګۍ نه به دعاګانې اخیستی شوې. اوس هم خال خال دا روایت پاتې دی، خو رښتیا خبره دا ده چې موږ د خپلو مشرانو حق نه ادا کوو او لکه د نورو معاشرتي خرابو په موږ کې دا خرابي هم پیدا شوې ده. تاریخی طور که اوکتی شي نو اقوام متحده یکم اکتوبر د مشرانو عالمی ورځ منلی ده چې دا شان دې اهمي مسلې ته د خلکو او حکومتونو توجه راوګرځي. دا قسمه ورځ په مغربي او ترقی یافته دنیا کې په نورو او مختلفو نمونو باندې هم کولی شي او خلک د خپل مشرانو کردار او زیته په درنه سترګه ګوري. زمونږ دین اسلام کې هم د مشرانو قدر او خیال ساتلو باندې ډیر زور راوړی شوی دی. هدایت الله ګل، خیبر نیوز، پېښور. شپدر کې اقوامي جرګې د دوو ډلو ترمنځ کلونو دښمنۍ ختمه کړې ده او په سیمه کې موجود تنازع او دښمنۍ د بدامنۍ وجه ګرځولې ده. نور تفصیل ګورو احمد علي خان په دې رپورټ کې. دا شپقدر په خرکای کلی کې د دوو ډلو ترمنځ د تیر 15 کالو راسي روانه دښمنۍ د دوابې قومي جرګې په کوششونو ختمه کړې شوې ده.
د رحمت الله او قیوم خان ترمنځ 15 کال وړاندې په معمولی خبرو اترو دښمنی جوړه شوې و. په کومه کې چې تر دې وخته دوه تنه هم په حق رسیدلی و. د دوابی قومي جرګې مشرانو شهریار خان، اقبالی شاه او پرمانولا د دواړو ډلو ترمنځ د روغې جاړې حسې وکړې. د کومې په نتیجه کې چې د دواړو ډلو ترمنځ د راضینامې باقاعده یو دستور وشوه. د قومي جرګې مطلب دا دی چې انشاءالله مونږ په دې علاقه کې لګیو په دې میاشت دوه کې مونږ د خیره د لسو نه زیاتې روغې وکړې او مونږ سره مرګري خپل ټیم لګیا دی او انشاءالله زمونږ کوشش دا دی چې په دواوه کې په اشنغر کې مونږ ټول انشاءالله روغې جاړې وکړو او امن راشي. څوک هم په صحیح طریقه چاله ورشي نو هر سړی کوشش دا دی چې راشي نو ډېر زیات خوشحالي. تاسو د خوشحالۍ د اظهار وکړه چې مونږ له کم نمبر مینه لکه چې په روغه باندې خلک ډېر زیات خوشحالي او زمونږ ډېر قدر کوي، ډېر عزت کوي. الله دې عزت وکړي. په دې کې صداګانې مې شوې وي دا د دې جرګې دا جرګې والا را پاسېدل او د دې جرګې په وساطت سره او د دې مشرانو په طاقت سره او په قوت سره او په ورولۍ سره او په محنت سره خدای پاک دا خیر ته ورسوله او نن چې راکم مقام باندې مونږ ولاړو دا خوشحالي اینو د دواړو پریکینو خوشحالي اینو د خلکو خوشحالي اینو نو مونږ هم ډېر زیات خوشحالي یو. خو خوشحالي جی ټول د دې جی ښه ډېره مننه کوو. د راضینامې دغه دستوره کې د 15 کالو راسي دواړه دښمنه ډلې یو بل ته غاړه وتل او خپله دښمنی د ختمولو اعلان وکړو. په دې مهال د جرګې مشرانو او مفتی طاهر الله اویل چې کچره د صبر او استقامت نه کار واخیستې شي نو د ډیرو مصیبتونو نه خلاصې او د امن امان او ورورولۍ ماحول جوړې دی شي. نو امید کو چې داسې ماحول به انشاء الله مکمل ختم شي، امن بشي او دا ټول سیستم به انشاء الله ټیک شي. البته یو ریکوست کوم چې موږ سره انتظامیه په دې کې سخت هغه مرسته وکړي چې دا رنګ ماحول په غیره تنګ کړي نو موږ جرګې ته بیا کارونه انشاء الله اساني. جون خو ډېر خراب وي د دښمندارو د خلکو او به شکر دی چې زم ته خلاص شوم او دا نور خلک هم دې خدای خلاص کړي. بس دا شبقه دوابی په سیمه د مختلف تنازو او ګڼ شمیر کورنو د دښمنۍ له وجې د سیمې امنیت متاثر شوی دی او کچری قامی مشران دغه تنازی او دښمنۍ ختمولو کې کامیاب شي نو په سیمه کې د امن او امان سره د ورورولۍ ماحول پیدا کیدل لری نه ده. احمد علی خان، خیبر نیوز، شبقدر. د بردیر کروندګری کله لري چې محکمه له خوا دوی ته پوره پوره مرسته نه ملاویږي او نه دوی ته په وخت باندې پوره تخم ورکړي کیږي. ګورو د محمود ادریس دا رپورټ. د بردیر کروندګرو ته د راپی خوستونزو په اړه په بردیر کې د یوې دستوري تابع کړی شوی و. په کومه کې چې د بردیر د مختلفو سیمو سره تعلق لرونکو کروندګرو د هغوی نمایندګانو د کرکلې د محکمې افسرانو برخه اخیستې وه. دستوره کې د بردیر ډیپټي کمشنر او ضلعي ناظم هم ګډون کړی و. کروندګرو وویل چې دا وخت په بردیر کې 10,000 رجسټر کروندګر دي، خو دوی ته د محکمې لخوا صرف 6,000 بورۍ تخم ورکړی کیږي، کومه چې د دوی سره ناانصافي ده. نو موږ وی چې را ډیسټریکټ ایڈمنسٹریشن هم د دې لپاره راغوښتېدلی و چې دا د گرین سیکټر چې کوم ډیپارټمنټ دی، لینډ ډیپارټمنټ دی، د اګریکلچر، چې دا د زمیندارو سره تعاون شروع کړي او د هغوی سره میټینګز وکړي او د هغوی مسایل چې دي هغه ګر کې دهلیز پر لکه څنګه چې د ګورنمنټ پالیسی ده د هغې مطابق هغوی مسایل حل کړي. چې کوم تخم مونږ راکړل نو هغه د نش برابر و. دا مونږ تیر شوي کال کې چې کوم تخم کرل نو برول کې هیڅ پیداوار نه دی کړی، کمې راغلی او زیاتې نه دی راغلی. نو وجه دا تخم بیکار او پکې ټول څه واخم اخه واخوا دې خوښ شوي او هیڅ پیدا نه دی کړی. په دې موقع ضلعي ناظم او ډیپټي کمشنر وویل چې کروندګرو ته کوم مشکلات راپیختي د هغې د حل کولو لپاره به پوره پوره کوششونه کولای شي. مونږ 2015-16 کې هم دې لپاره تقریبا 1,60,000 روپۍ چې کوم زمونږ اګریکلچر سایټ دی په دې باندې دیکھیے خو دې سکل 2016-17 د پاره انشاءالله موږ سره دې مت کې پیسې دي. موږ غواړو دا چې زمونږ ضلع دیر بالا خاوره زرخیز خاوره ده، دلته الحمدلله هر قسم موږ سره سہولتونه موجود دي. دلته هر میوه کېدای شي، دلته بهترین سبزیانې کېدای شي، دلته ٹراؤٹ میان بهترین ہیچری جوړېدای شي. انشاءالله زمونږ هم د ضلع حکومت چې موږ په دې ټول سیکټرز باندې بھرپور توجه ورکو انشاءالله. ډېر ښه سیشن شو دا دوی کانفرنس، ما ضلع ناظم دواړه پکې ناستو او ټول چې کم متعلقہ ضلع افسران و غم مونگرا وقت کیوں دوی ڈیمانڈ مونگا واور دل ٹول ان شاء اللہ سخود ضلع حکومت نہ بنگ پورا کو نور د صوبائی حکومت نہ دی ان شاء اللہ مونگے اپریشیٹ کہو دا دوی ایفرٹس ان شاء اللہ دوی سونا مسئلے دی آبا ان شاء اللہ زر تر زر حل شي. د بردیر کروندګر غختن لری چې د ملک په معیشت کې کروندګر دملا د هډو کې حیثیت لري، نو پکار دا چې دیو ته دی ټول بنیادی سہولتونه ورکړی شي. د کیمرمین ګل حسین سره
محمود ادریس خیبر نیوز بردیر د برابر اگزې ایجنسی د بوري سیمه کې علي خیل قبلي واپسي عمل اوس هم شروع دی بلکې کډوال په سیمه کې د سخت ستونزو سره مخ دي نور تفصيل شهید خان په دې رپورت کې اپر اورگزی ایجنسی تیرا ڈبوری تا دا علی خیل قبیلے واپسی مسلسل جری دے چیتر اوسا سلور نیم زر خندنونا دا فرنٹیر کور پاک آرمی او پولیٹیکل انتظامیہ پا نگرنے کے دا گاڑی کفلو پا شکل کی خپلو خپلو علاقو تا استولی شوی دی دوئی دا پارا پریسان علاقے کے انٹرپینٹ جوڑ شوی دے چیکوم کی دوئی ریجسٹریشن کی گی دا قبیل متاثرین خوشحالی سرا سرا دا املاکو نقصان مطالبے ہم کوی تروانیو ډیر خوشالیو خو د کوم خل سوس نن سبا چی د پخپل ټیکټ باندې چی نه د دې رشن بندو بس حکومت ته کولی چې مور رشن نه خسته نه خیمه ملويږي نه چې د پخپل بندو بس سره مو مدارز دي بس مو الحمدلله ساتو کولو بس خپل وطن ته روان شو خو که اوبه نه وي موږ ګذرا کېږي کلیار نه وي ګذران کېږي په کیو به جوړه کړو خو څه د سر امن هم نه وي ابادي د مونږ نه وي تیورې شوې نو زموږ وطن ړنګ دی در مې ربني وکړي سوال د پاره موږ د پاره د کوټو بندوبست وکړي چې موږ همداسې کوټې جوړې کړو لکه څرنګه وي د علي خیل قبیلې 50,000 نه زیات خاندانونه اوس هم خپلو علاقو ته نه دي لیږلي شوي خو چارواکو وینا مطابق بني څلورم اکتوبر پورې به د دوی واپسې مکمل کړی شي متاثرینو وویل اته انا کاله وشو چې موږ د ملک لپاره هجرت کړی دی دمو غیر موجود کې مو آباد کورونا کلنما کورونا دمو رپری وته خو مو دا قربانی ملک ته پر کړی د پاکستان د پاره قابل مخ کنده پاکستان وفادارو و سم وفادار دي مستقبل کې بم وی لکه څنګه مو د پاکستان خور سره مینا کو مو د حکومت وقت نه دا تقاضا کو د مو ورته ارش پېښ کو چې دمو کلو غند کورونو زمين بو شو حجره جمعتونه مو ډنګ شو دمو بالکل دې کم آی ڈی پیز وو چې وسروانی هم آی ڈی پیز یو نو دا مهرباني وکي چې اخلاص سره د مو د خلق آباد کی مو بالکل کندراتی مو د استوګ نه جانشتا مو بچي بچو جانشتا مو بالکل علی خیل کوم پارټیکولری تباہ او برباد په اټولا اورگزی ایجنسی کې د علی خیل قبیلا ډیره لوی قبیلا دي او د دوی نقصانات هم ډیر زیات شوی دي حکومت لا په خاص سوی توګه پکار دي چې دوی لا پاره په علاقې کې د بهالي ګمو نظر تر زره پورته کړي د کیمرامین سرالحق سره شاهد خان اورگزی خیبر نیوز اورگزی ایجنسی افغان دولت سره سولې لاس نامه لاسلیک کول وروسته حزب اسلامي ډلې سکیورټي فورسز خلاف ډز بندۍ باقاعده اعلان کړي بهر ملکی خبری ادارو تر مخه افغان ولسمشر اشرف غنی سره سولې په باب له لاس نامه لاسلیک کول وروسته ګلبدین حکمتیار له طرفه باقاعده توګه ډز بندۍ اعلان شوی حزب اسلامی ګوند له طرفه جاری شوی بیان کې ویلي شوی چې ډلې جنگیالو ته غږ شوی دی چې دولت سره امن لاس نامه عملي کېدو وروسته به په ډز بندۍ سخت سره امن درآمد وکړي شي بیانیه کې کابل انتظامیه نه مطالبه شوې ده چې سکیورټي فورسز ترې حزب اسلامي پک مرکزونو حملې نه کولو احکامات جاری کړي شي یاد دې چې دواړه فریقینو ترمنځ زیارت پورس کابل کې په امن لوزنامه لاسلیک شوی و چې پکې ډزبندي مهم شرط دی